Assalamu alaikum. Umid de ce xabar e tasu tol ta pe un nou vlog ke har kale wa ma. Nrazai chin nan raz vlog shuru ku. Avai nu gher cha pe rachi ke nan raz vlog de kam zan start chuda chi ke. Nan da nan raz vlog start chuda kalakal do ghurunu na. Naim de rasara au da zamunga teacher sep afsar sep de au Mohammad Rahman sep de au munga rawan yuchar ta saro. زدا سی بس یاد ده پوری لاړو موږ ته خپل پته نشته چې چرته روان یو داسې کار دی بروجه دا زوم د ریډیو بنیر مرګری چکر لبوزه نو بس نن پلین جوړ کړ زګی بیا روجرا زو سواد ترته او تاسو چرته ما زوم سره څنګه تاسو ته پته چې موږ چرته زونه واځي نزو زګی موږ واځي یاري کو تاسو ته پته راغنه تاسو رضان سره ما بوزو نو چرته زایما سټیټیو باین رو رسیدو بری کوټ تا دل تور دوست اسکو او بیا خپل سفر مخ کی سٹارټ کو باین چه موس کلا اوس مو سفر سٹارټ کو د مینګوري پلوری وایدا سی کی سره کنه څنګه تاسو ته پته روجې ته چیرې کنه یو ورځ پاتې را مدمو خویر پیر پورز بروجا کی دي شي منګل پورز روجا شي نو ټول خلک چې دغه راوته له سوداګانو له خپل خپل کارونو روجې نه مخکې مخکې راتمي دا چې ک انتهایی زیات ټریفیک دی دا وینه او دوی مدا کنه چې بای پاس هم بند دی نو اوس په بل لار راته وی کو نو کار ډیر ګډوډ دی ډیر ټیم برسل ډیر ټیم بعد برسل دا وای نو اوس په دې ټیم کې مونږ رالو سوات وانډر ورلد پارک ته دا چې ک غیر چا پیره زمنګ نه مرګ وروي کنه چې دې پارک ته ځو دې ته مونږ نه یو تلې مخکې وخت زده تر هغه لې ما بلاک کړه تاسو به کتلې اسلام علیکم څنګه له خی برابر او چې څنګه پارک ته راځنه نه شنو پړم بي فرصت کې مونږ ولې دو او علي زارو والا کته سګای حالی زره ته څنګه راغله یار پټو پټ پټ راغله ها راله ما لاړ برا دیو خدا هری دا په څه ګرانو دي پارک ته تاسو نه دا هو بس کوینسیډنس دی ګورا پم کوینسیډنس دی سارو یو پیر دې پارک راغله مونږ د شپې راغلی دا پارک تاسو د شپې خو کتلې ما تاسو د شپې خو نن برته دا پارک د ورځې خیمه نوینه تاسو ټیپ لګ خواینه داسې کی سره کنه چې نه یموي کنه په دې سیس کې زو دا پتل نه دي څه سنو مو دې ته ډریګن ټرین چې په دې کې چکر لګو نو مورته مې صحیح دا هغه دا ایکسپیرینس ته مو ګورو را ټول نه اول بدل نه اله مونږ ټیکټ او ټیکټ چې کنه نه ټیکټ سنټر چې پوری دی ټیکټ ګر ریشا ټیکټ سنټر نه دا الیکٹرک کارز دا چکه دا 100 روپے دے یار 130 روپے میں یہ ٹکٹ تے او اس پر بڑی گاڑی کی گرجے یہ گاڑی ٹکٹ مورا واسطے دا اے دا اس منگے دی گاڑی دو ہتو بڑی گاڑی کی دل تے دی او ریس او دا اپ کے ریسٹ رنگو سر دے نہیں ماں ایجیکٹ فرام دراس Thank you.
خواهینو اوس د پارک نه راووتو او زمونږ خواله نور میلمانه رالو شوکت امیر خیل صاحب او د هغه سره دا ملګری عثمان خانو. شوکت بھائی څنګه چللې؟ ډېره زیاته مننه، خوشحاله شئ چې تاسو سوات ته رالی او په سوات کې بیا پیزاګټ ایریا ته او د پارک ته رالی، دې نه خوندونه واغوستو. زه ستا هم شکریا ادا کوم چې په خپل بدی ولایت کې زمونږ هم څه خبرې شریکې کړې مینه والو سره. ډېره مهرباني. خواهینو اوس په دې ټایم کې مونږ رالو روټۍ خوراک لا، ځکه چې تقریبا درې بجې اوس په لمونږ را غرمې روټۍ نه خوړلې. نو په روټۍ کې دې دم پوخ دی او کړای ده سړی کېناستو مونږ لا ولاړ یو زمونږ لا ځای نشته. اړو چاته ستم نه کوو یاره، خبرې نو روټۍ مو خوړه واپسي مو وکړه. زمونږ مرګرو وی کنه زمونږ اثر چې کم دی او زمونږ بل مرګرې دی وی چې بس تکر مکر دومره پورو او اوس واپسی کړو. بس مونږ واپسی وکړه، اوس ورته د چیس کو وختي چې کوم ځای چیس کړو کنه دې ته بیا راغلو. دې دې را چې دې لګنه سپیشل ځکه مونږ د چیس کو نو بس ته ورته سکو او سیده کور ته واپسی ده.